کابل کې خنړی جمعه او د چاودنې په اړه خبرګونونه. کابل پرون د وی خنړی چاودنې شاهد وو او دغه چاودنه چې د وزیر محمد اکبر خان جمعه د دروازې مخ ته وشوه لسګونه قربانیانې درلودن. اسلامی امارت دا چاودنه په موټر کې د ځای پر ځای شویو توکو له امله بولي او وایي چې په دې چاودنه کې اووه تنه وژل شوي او یو څلوېښت تنه نور ټپیان شوي دي. وزیر محمد اکبر خان یوه ډیپلوماټیکه سیمه ده او د کابل ښار په امنیتي شنه کمربند کې پرته ده. همدارنګه د وزیر محمد اکبر خان ځان لوی جمعه د جمعې په ورځ د سلګونو لمونځ کوونکو کوربه وي. دا چاودنه د افغان چارواکو او بهرنیو موسسو له غبرګونونو سره هم مخ شوه چې یونما دغه پیښه یوه تروریستي عمل ګڼلی دی او ویلی دی چې دا په افغانستان کې د ناامنۍ د دوام یادونه ده. پوښتنه دا ده چې افغانستان پلازمینه په شنه سیمه کې دا چاودنه څنګه ترسره شوه او چاودیدونکي مواد تر دې ځایه څه ډول راورسېدل؟ افغانستان به تر کله د دا ډول بریدونو او تروریستي کړنو شاهد وي؟ د سرپرست حکومت دنده او مسؤلیت څه دی؟ سرپرست حکومت تل ټینګار کړی چې افغانستان کې امنیت ټینګ دی او نړیوالو ته به د افغانستان له خاورې ګواښ نه وي. خو د داسې بریدونو په ترسره کولو سره د نړۍ اندېښنې ورځ تر بلې د ډیرېدو په حال کې دي. دا او دې ته څو نو ورته پوښتنې به په نننی بحث کې له ګډون کوونکو قدرمنو میلمنو څخه وکړم چې هر یو قدرمن میلمه دی. راسره ښاغلی ناصر حقانی د سیاسي چارو شنونکی د سټوډیو کې راسره دی، ښاغلی محمد راد منش د پوځي چارو شنونکی هم د سکایپ په کرښه دی، او ښاغلی عیسی اسحاقزی د افغانستان د ملي کانګرس مشر هم د سکایپ په کرښه راسره دی. چې زه تاسو او قدرمنو میلمنو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. تاسو د افغانستان څوارلس سوه خپرونې لیدونکي یاستئ. لومړی پوښتنه مې له حقانی صاحب څخه ده، پرونۍ چاودنه څنګه ارزوئ او د پلازمینې په داسې یوه شنه ساحه کې دا چاودنه څنګه وشوه؟ حال دا چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې په افغانستان کې امنیت دی او د هیوادوالو د امنیت ډاډ دوی ورکوي. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، تر ټولو وړاندې تاسو ستاسې محترمو میلمنو او ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. بعدن لکه څنګه چې موږ او تاسو ولیدل، پرون ورځ د کابل ښار په زړه کې او بالخصوص بیا وزیر اکبر خان غوندې ځای کې یو عالمناکه پیښه وشوه چې پیغې کې تقریبا زموږ یو شمیر هیوادوال شهیدان شول او یو شمیر هیوادوال مور کې زخمیان شول. یا په داسې حالت کې چې د جمعې له لمانځنه راوتلي ول دوی، یا د راوتلو په حال کې ول، د یو لړ د خدای ناترسه او بالخصوص یعنی هغه استخباراتي ایجنټانو چې هغه د افغانیت او اسلامیت او هغه د بشریت دښمنان دي، د هغې له خانه د یو موټر بم په توسط باندې یا د یو موټر بم حملې په کولو سره یوه مرګ ژوبله رامنځته شوله. خبره دلته دا ده چې دغه قسم بریدونه په نورو ملکونو کې هم یعنی په اوسنۍ نړۍ کې په یوویشتم قرن کې یو معمول ګرځېدلی دی. موږ تاسو ګورو په غربي ملکونو کې او یا هم عربي ملکونو کې او یا هم په آسیایي ملکونو کې، ټولو کې دغه قسم حملې مخه نیولې، یعنی یو قسم وخت غړي او یا هم یو لړ امکاناتو ته ضرورت لري تر څو د دغه قسم حملو مخه ونیول شي. ورباندې دا چې پر مثال دا حملې به څوک کوي او د چا په توسط باندې کیږي او د کومو اهدافو په کولو باندې یا د کومو فشارونو په واردولو سره، خو دا مبدا او منشا یې ټوله چې دا استخباراتي لوبه ده او د استخباراتو د نړۍ د زبر ځواکونو بالخصوص د همسایه ملکونو استخبارات په دې کې دخیل دي تر څو په اسلامي امارت باندې فشارونه وارد کړي. او د اسلامي امارت هغه داعیه چې اسلامي امارت همیش درلوده او یا لري چې د امنیت د کامل او په څلور دورشو ولایتونو کې د یو سراسري امنیت د ټینګښت خبره وه تر څو هغه وننګوي، خو هیڅکله به دوی په دې شانو کې بریالي نه شي چون اسلامي امارت هم د هر برید په کولو سره لا جدي کیږي او جدیت غوره کوي او لا هم متوجه کیږي تر څو د دوی د هغه تیرو تجربو نه په الهام اخیستلو سره د راتلونکو بریدونو مخه ونیسي. خو دا چې فرمثال دغه قسم بریدونه په داسې یو مرحله کې
کیږي چې هغه یا په مساجدو کې یا هم په مکاتبو یا هم مدارسو کېږي ترسو دلته یو د مذهبي جګړې او یا هم خلک د دین یو قسم متنفر کړي له مسجد نه لري وساتي له مکتب نه لري وساتي یا په هنتون مدرسې نه لري وساتي خو هیڅکله افغانان چې دي افغانان علم دوسته خلک دي که په هر میدان کې په هر ځای کې یو دین دوسته خلک دي بل دا چې افغانان اکثریت مسلمانان دي چون افغانان اوس له دغه قسم حملو دغه شیانو سره په دغه تیر درې څلوېښت یا پنځه څلوېښت کاله نورین کې چې په افغانستان کې تیر شوی دی عادت شوی دی نو هیڅکله به افغانان په دغسې حملو سره نه له مساجدو نه له مکاتبو نه له پوهنتونو او نه هم له مدارسو څخه منع شي خو دا چې اسلامي امارت یا حاکم حکومت اوس مسؤلیت لري چې د دغه قسم بریدونو مخنیوی وکړي او د افغانانو د یا بالخصوص د خپلو همشریانو یا ښاریانو د امنیت د لا خوندیتوب لپاره لا ډېرې ګړندۍ هڅې وکړي تر څو په آینده کې دغسې یعنی غمناکې یا هم یو خطرناکې حملې ترسره نه شي او بریدونه ونه شي افغانان نور ونه ځوړېږي و نور ونه کړېږي دا د اسلامي امارت مسؤلیت دی او دغه قسم عاملینو ته باید سخته سزا ورکړل شي تر څو په آینده کې نور خلک له دې نه عبرت واخلي او بیا بل څوک دغه قسم حملو ته زړه ښه نه کړي مننه تاسو ته به بېرته راوګرځم رادمانش صاحب وزیر اکبر خان یو ډیپلوماټیکه سیمه ده او د کابل ښار په شنه کمربند کې پرده ده څه فکر کوئ چې پرونی چاودنه د ځای پر ځای شویو موادو له کبله وه او که بیا هم د بې پیلوټه الوتکې برید و بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته او تاسو میلمنو ته تاسو ته بهتره معلومه ده چې دا وزیر اکبر خان نه یوازې اوس مخکې هم همدغسې وضعیت د وزیر اکبر خان پر سر باندې تیر شوی او یقینا سه هغه کسان په دې کې شریک دي چې موږ یا د دولت ویندویان مخکې ویله چې په افغانستان کې نه داعش ده او نه تروریستي ګروپونه او دا تروریستي فعالیت دی چې متاسفانه د خلکو پر ژوند باندې تیرې سوی یا د خلکو ژوند د منځه لاړ دا یقینی دی چې هغه تروریستي ګروپونه چې په افغانستان کې دی چې نوم یې یا داعش دی یا جیش محمد دی یا انصار الله دی یا تحریک اسلامی ازبکستان دی یا ایغوریان دی یا نور هغه کسان چې په افغانستان کې مخکې هم وو اوس هم ایسته او پاکستان په سر کې شهباز شریف پرون په ملل متحد کې وویل چې په افغانستان کې تروریستي ګروپونه ډېر زیات سوي دي او منطقې د دوی له لاسه په امان کې نه ده په دې اساس باندې دی خپل لګرانی ملل متحد ته هم وړاندې کړی دا یقیني ده چې په وزیر اکبر خان جماعت کې تروریستي فعالیت و نه د درون فعالیت چې متاسفانه دا وضعیت یا دا لري ادامه لري چې د روانشناسي له نگاهنه خلکو ته ډیر زیات نگرانی رامنځته کړی او یقینا چې خلک مجبور دي چې د خپل ځان دپاره یعنی شار یا هغه منطقې چې دغسې مسایل رامنځته کیږي پرېږدي او نورو ځایو ته ځان ورسوي چې د دوی ژوند خوندي سي دا معلومدار ده چې باید د طالبانو حکومت دغه مسئله وڅېړي او د اصلي ریښې پیدا کړي چې د دوی په مقابل کې اقدامات په نظر کې ونیسي کنه دا نگرانی سی اوس د خلکو په منځ کې دی د دنیا او د نورو د منطقې هیوادونو په منځ کې هم ایسته چې د اعتماد موضوع رامنځته کیږي کله چې خلک د خپلو حکومت پر باندې بې اعتماد شو یقینا چې دغسې مسائل زیاتر عملي کیږي او خلق نسی کولای سی په هغه حکومت سی ایدئولوژیک حکومت یې او د ملی دفاعي امنیتی او مسلکی او تخصصي خلق پکې نه یې دوی خپل ځان شریک وګني او دولت یا حکومت سره خپل همکاري جاری وساتي
رادمنش صاحب تاسو مخکې یادونه وکړه چې افغانستان کې تروریستي ډلې او ګروپونه زیات شوي دي. آیا تاسو اوسنی سرپرست حکومت د دې ډلو د زیاتېدو لامل بولی او ګرمی بولی؟ تاسو ته بهتر معلومه ده چې طالبان امریکا او سره په دوحه کې یو توافقنامه امضا کړې چې د دغه توافقنامه په واسطه باید په افغانستان کې ټول شمول حکومت رامنځته شوی وای، چې پس له ټول شمول حکومت د افغانستان ملي دفاعي امنیتي ځواکونه رامنځته شوی وای، چې د خلکو بچیان پکې وای او ټول د افغانستان د منطقې ژبو ملیتونه اقوام او مذاهب پکې اشتراک درلودلې وای. په دې اساس باندې جهان او منطقه او هم په افغانستان کې ځینې هغه مخالفین چې د دولت په مقابل کې سلا اخیستې د دوی نظریه دا دی چې کله چې په افغانستان کې ټول شمول حکومت رامنځته شي یقینا چې په افغانستان کې امنیت هم رامنځته کیدای شي. مننه ډیره زیاته. بیرته به تاسو ته راوګرځم لیدونکو دمه لرو. قدر من لیدونکو تاسو ښه راغلاست. وایم اسحاق زای صاحب، د چاودنې د افغان چارواکو او بهرنیو موسسو د بهرنیانو له غبرګونونو سره هم مخ شوي چې یو نومام د پیښه تروریستي عمل بللی دی. دا په افغانستان کې د ناامنۍ د دوام یادونه هم شوې ده چې د نړیوالو اندېښنې ډېرې کړې دي. څه فکر کوئ چې دلته به د اعتماد په نوم بیا هم څه پاتې شي او اوسني حکومت ته به څومره خنډ وګرځي دا موضوع؟ سلام به شما و مهمانان ګرامي کې نیز حضور دارن و بینندگان تلویزیون جهانی یک. من سوال شما را گرفتم. اوب کانگرس ملی افغانستان مخالف سیاست است که نم خون بریزه و انسان کشته شود. سیاست خشمگین پر از زهر است و جامعه را زهر آلود می سازد، چی از طرف اپوزیسیون باشه و چی از طرف دولت. بنابراین من به یقین هستم که ما با یک سیاست عدم خشونت با عقلانیت و منطق اگر برنامه خود پیش می بریم، در نتیجه ما می تانیم که یک جامعه را بسازیم که آری از کشونت و آری از وحشت و جنگ باشه. بنان تجربه جهان هم نشان داد، تجربه 40 سال بیشتر از 40 سال افغانستان هم که خشونت و جنگ و تامگرایی و دکتاتوری و ظلم و ستم و زورگویی ها در کشور ما نتیجهش مثبت نبوده. امروز افغانستان با سالهای قبل تا 50-60-70 سال پیش، خوب پیش از 40 سال پیش ما یک سیستم خوبی داشتیم دوره علیحضرت محمد ظاهر شاه، ولی برگشته و از لحاظ اقتصادی و سیاسی و اجتماعی دوباره از صفر شروع میکنه. این خودش نماینگر از ایست که ساختارها و رژیمهای تامگرا و توتالیتر نمیتونه به افغانستان آزادی و پیشرفت و بالاخره عدالت بیاره. من به یقین دستم که هر نوع عمل خشونت آمیز آری از منطق است، آری از حقل است و در تقابل با منافع ملی و انسانیت قرار دارد. بنان ما شدیداً تقبیه میکنیم عملات را که در وزیر اکبر خان با خود پیوسته و ده ها عملات دیگه تروریستی را که و صدها عملات و هزارها عملات دیگه که در طی 40 سال در افغانستان با خود پیوسته، همیش قابل تقبیه است و جز خون انسان و خون افغان ها و شهروندان ما ریخته شده و بیشترین قربانی را هم شهروندان ما، ملکی ها و کسانی که در جنگ شامل نبودند، در برنامه های اتاسیازی شامل نبودند، بیشترین قربانی را مردم افغانستان متحمل شده. من به یقین دستم که افغانستان جدا نیاز داره با تجربه ملی بیشتر از 40 سال و با تجربه جهانی که ساختارهایی را که دکتاتوری را آوردن، چی زیر نام قوم، چی زیر نام مذهب، چی زیر نام طبقه، اینا بالاخره به انحطاط رفتن، تجدید شدن، راه های مبارزه مسالمت آمیز برای کشورهای خود مسدود ساختن و بالاخره دچار اختشاش شدن، حتی دچار کودتاها شدن، چون راه مبارزه مسالمت آمیز که از طریق رای مردم، آرای مردم، انتخاب مردم
به صورت واقعی بدون تقلب به وجود بیاید، راه ها مسدود شد. شما امروز در کشورهای میبینین که ام اتا امیال در ایران میبینین که مردم چطور خشمگین در برابر تانک ها میدوند، در برابر به حساب کلاشینکوف ها و سلاح ها استفاده میشن. دیگه مردم صبرشون لبریز شده و نمیخواین دیکتاتوری باشه، نمیخواین استبداد باشه، نمیخواین به نام دین و مذهب و قوم دروغ بگوین، مردم را سرکوب کنن. بنابراین ما به یقین هستم که ما فقط میتونیم که یک دولت ایجاد کنیم، یک دولت با عزت ملی که حیات و آزادی و برابری پیشرفت مردم را تضمین کنه، حقوق اساسی افراد باید تضمین شود. زمانی که ما مردم افغانستان مطابق یک قانون، مطابق حاکمیت قانون، حق آزادی داشت، حق حیات داشت، حق پیشرفت داشت، یعنی حقوق شهروندی و اساسیشان و انسانیشان رعایت شد، در اون صورت جایی برای خشونت باقی نمیمونه. یعنی ما سیاست را دنبال کنیم که جایی برای خشونت باقی نمونه. هیچ کسی مجبور به این شکل که دست به سلاح بزنه، دست به انفجار بزنه، دست به متوسل به زورگویی شود. بنابراین من به یقین هستم که ما جدا نیازمند است افغانستان فعلا که قانون اساسی ایجاد شود، یک دولت ایجاد شود که دانشمندای در رشته های مختلف، چی در رشته های امنیتی افغانستان، چی در رشته های اقتصادی و سیاسی و جهانی، اینا با استانداردهای ملی و جهانی با سیاست عدم خشونت برنامه هایی جور کنن که تمام عوامل خشونت از افغانستان از بین ببرند. عوامل خشونت تعصب است. ای صاحب، چه فکر کوئی چه اسلامی امارات تر اوسه پیو کال کی نه دی توانیدلی چې دغه کوم سچ تاسو یادونه وکړه لکه د اساسي قانون جوړیدل، یا هم تاسو ویل چې د افغانانو حقوق ورکول او د ترڅنګ ځینې نور موارد پیو کال کی نه دی توانیدلی چې دا تر سره کړی، لا هم داسې یو کار وکړي افغانانو لپاره. څه فکر کوئ چې وروسته له دې به دوی وغواړي او د نړیوالو کوم مخکني شرطونه چې دي آقا با وومنی؟ خب اگر هر حکومتی، هر دولتی که به خواستای معقول و انسانی شهروندان خود احترام نگذاره، او رعایت نکنه و به خواستای معقول و منطقی جهان حرمت نگذاره، یعنی با یک سیاست صادقانه و عقلانی ملی پیش نره و با یک سیاست منطقی و انسانی بین المللی پیش نره، نمیتونه در تقابل با مردم و در تقابل با جهان دوام پیدا کنه. زندگی نشان داد در گذشته 40 سال افغانستان، آنهایی که در تقابل با مردم قرار گرفت، به نام حتی آزادی و به نام جمهوری و به نام انتخابات هم تقلب کردن، دروغ گفتن به مردم، به جهان هم دروغ گفتن، میلیاردها دلار غارت کردن، اینا به ناکامی مواجه شدن. کسای دیگه هم بودن که سرکوب میکردن مردم به نام چپ افراطی، به نام راست افراطی، به نام مذهب، به نام قوم، همه بالاخره به شکست های افتضاحی مواجه شدن و از خود یک ننگ به تاریخ افغانستان گذاشتن و نتونستن ملت خود، مردم خود به آزادی و عدالت و پیشرفت و رفاه ببرند. اینا باید بیاموزن هم از تاریخ جهان، هم از تاریخ مملکت ما و هم از امیکنون از کشورهای همسایه باید بیاموزن که اینا چرا دچار اختشاشات شده، دچار اعتراضات مدنی شده. این یک درس استن که میتونن تاکی اعترام کنن، یعنی تمکین کنن به اراده مردم و به اراده معقول جهان. هم کور مودن تاستا به بیا هم راو گرزم. حقانی صاحب، دی پرونی چاودنی پتیر بندی در دول چاودنی دی وکال پترچ که مودی نور و چاودن و شاهدان هم و او روستال دی هم که دای سی در دول چاودنی دوام پیدا کری و ادامه ولری، دا د افغانستان د سرپرست حکومت لپاره څومره سرخوږی رامنځته کوي او دې تر څنګ نړیوال اعتبار ته څومره زیان رسوي؟ ځکه دوی نړیوال ته تل ویلي چې افغانستان امن دی، امنیت پکې ټینګښت لري او موږ د افغانانو امنیت ټینګ ساتلی دی. کراش وګورو دې ته چې له دې قسم حملو اصلا هدف څه دی. دا چې پر مثال اسلامي امارت ته به څومره زیان رسوي او څومره به د دوی اعتبار ته پر مثال تاوان رسوي، هغه هم ټولې د همدغه د حمله کوونکو د اهدافو یو هدف شاید وي، چې تر څو اسلامي امارت پر خلکو کې پر مثال یا په نړیواله کچه باندې په امنیت کې بند پاتې وبولي، چې نړیوال ته دا وښیي چې اسلامي امارت یعنی نشي کولی په افغانستان کې امنیت راولي او په افغانستان کې امنیت ټینګ کړي لکه څنګه چې دوی دعوه کوله،
او بل خصوص دلته د اسلامي امارت لپاره بل هم دا چې کله چې اسلامي امارت نړۍ ته او بل خصوص همسایه د منطقي او د نړۍ ملکونو ته دا ضمانت ورکړی دی چې د افغانستان له خاورې په هیڅ ګاونډي یا د منطقي او یا د اروپایي ملکونو باندې هیڅ قسم برید نه کیږي، خو کدا قسم بریدونه دلته په افغانستان کې دوام پیدا کړي نو بعضي ملکونه شاید د دې ویر او خطر احساس کړي چې ما بعد دغه سینه شي چې په نور ملکونو کې هم دغه سي حمله له افغانستان له طرح شي او لدغه قسم حملون اصلا هدف هم دغه دي ترسو په افغانانو کې هم یو قسم طرح او ډار او ویر خبره کړی چې دوی هر خاطر سره و پاشل شي، لکه څنګه چې اوس موږ تاسو ول تحول په ول لمړی ورځ کې سره و پاشل شو د نړۍ شرق او غرب ته او بل خصوص نړیوالو یعنی په اسلامي امارات باندې به اعتماد کول دي چې نړیوال هم هل تبازي کومکونه کوي یا بعضي خلک بعضي ملکونه دي هغه د اسلامي امارت سره په تعاملاتو باندې دي په سیاسي اقتصادي رکړو ورکړو یا په نورو دغه تعاملاتو کې حتی د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو موضوع ده چې د بعضو ملکونو د میز سر باندې پراته ده، دا موضوع هم بیا تقریبا یو قسم تر غور لاندې نیول کیږي ځکه داسې حملې چې دي د هیڅ ملک په خیر باندې نه دي، بیا د داسې یو ملک په چې د هغه افغانستان غوندې چې حکومت ورکې نوی منځته راغلی وي، بیا دغسې یو حکومت چې هغه اسلامي امارت ته او اسلامي امارت د په امنیت کې یو بې مثال نوم او نښان درلودو تقریبا په نړۍ د نړۍ په کچه باندې او بیا هم د دغه حملونه په افغانستان کې د تروریستي ډلو تقریبا هغه وجود ثابتول او ښودل دي نړۍ ته چې یعنې په دې معنی باندې که دغسې حملې صورت نیسي حملې به د استخباراتو یا د نورو کړیو لخانه کېږي تر شا به دوی موجود وي، خو بعضې ملکونه به دغسې فکر وکړي چې دلته داعش یا نور دغسې شاید تروریستي ډلې دلته ځای پیدا کړي او بالاخره په نړۍ یا نورو ملکونو باندې به حملې وکړي. حقانی صاحب د پرونۍ چاودنې مسئولیت تر اوسه کوم چانه دی منلی، څه فکر کوي دا چاودنه د کومو کړیو لخوا ترسره سوي ده، لا هم کومې ډلې به دا چاودنه کوي؟ بریدونه د همغه چا لخوا نه کیږي چې په اسلامي امارت باندې سیاسي فشارونه واردوي، اوس غواړي چې نظامي فشارونه هم ورباندې وارد کړي او په اسلامي امارت باندې ټول هغه خپل فرمایشات او خاصتي کوم چې دی لري او اسلامي امارت تر اوسه پورې ورنه انکار کړی په تیر یو کال کې هغه ورباندې ومني. اغه عمل معلوم دي چې پیغي کې د نړۍ او د سیمې یا د همسایه ملکونو استخباراتي ټول پګړه باندې کار کوي تر څو په افغانستان کې د اسلامي امارت دغه سالمه مرکزی او قوي رهبری وننګوي. ولې تر اوسه اسلامي امارت نه دی توانیدل چې د سیمې یا د نړۍ د استخباراتي کړیو فعالیت په افغانستان کې بند کړي؟ البته که موږ تاسو وګورو اسلامي امارت تر اوسه پورې یو کال وتلی دی او په یو کال کې د حکومت لپاره چې په هغې کې په بنسټیز ډول باندې تغییر راغلی وي او اساسي او تهدابي تغییر ورکې راغلی وي، په هغې کې د هغې بیا سمون بیا جوړونه او هغه حالت ته رسونه چې په هغې ملکونو کې حداقل یو لس پنځلس یا شل کاله حکومت شوی وي او هغې ځای کې استخبارات فوج امنیت هر څه سراسري ټینګ وي. موږ تاسو که وګورو د اسلامي امارت تقریبا په تیر یو کال کې حداقل په دې باندې توانېدلی دی چې یعنې داخلي د پولیسو حسابونه یا د استخباراتو یا د وزارت دفاع تقریبا د فوج حساب تر یو حده پورې ترتیب کړي، خو په دې کچه باندې نه دی لکه د نړۍ په نور ملکونو د همسایه ملکونو پر مثال چې پیغي ځایونو کې هغه کولای شي چې یو برید د هرې لارې شنډ کړي یا خونسا هغه کړي پر مثال کشف کړي مخکې له مخکې شنډ کړي، چون اسلامي امارت اکثره د استخباراتي کوم کسان چې دي تر اوسه پورې هغه کسان دي چې نوي راغلي دي او د ښارونو په دغه مسایلو باندې تر اوسه پورې زیات بلدیت نه لري او هغه کسان چې مخکې شته دي په هغې باندې زیات اعتماد په ډېرو ځایونو کې په ډېرو حالتونو کې نشته دی او ویره دي دا چې پر مثال د همدغه استخباراتي کړیو سره همدغه قسم افراد شاید حمله سي ځکه دا کار چې کیږي خو همدغه د افغانانو په توسط باندې دا کیږي، دا موټر چې تر دې ځای پورې راوستل کیږي د همدغه افغانانو په توسط باندې راوستل کیږي، دا چې پر مثال دلته عملا مخه ونه لري او په حکومت کې پر مثال شمولیت ونه لري یا یوه منشي یوه مبدا ونه لري، دا د دې چک پوینټونو یا د نورو موضوعاتو امنیتي حلقو یا د امنیتي کمربندونو تېرېدل دي، دا ډېره ناممکنه خبره ده. ملکي افغانان تورونه وي او کاغه کسان چې په تیر حکومت کې یو څول البته هیر دینی وی چې مونږه پر مثال ملکی افغانان د دغه قسم حملو قربانی وی، خو هدف مې د دې نه دادی چې دوی په جمهوریت کې هم د امریکایانو یا د نورو خارجیانو سره کار کړی دی او فعلاً هم په افغانستان کې شتون لري یا هم عادي ژوند یې غوره کړی او یا هم فعلاً هم په دولتي ادارو کې د مشاورو یا د همکارانو او یا هم عملاً په دولتي ادارو کې د کارمند په حیث باندې دولتي مامور په حیث باندې کار کوي او د هغې د هر څه استفاده کوي دولت، لیکن دلته کار هغه ته کوي چون امریکا
دل ته سکار کړی دی چې هغه دل ته ایجنټان روزلی هغه دل ته خپل شل کال استخبارات په کار باندې اچولی او دل ته خامخا د امریکا یا د نور د همسایه ملکونو بل خصوص دل ته سفارتونو په دې کې ډیر رول لري چې د بعضو موضوعات شاید په سفارتونو پورې اړه ولري چې دل ته سفارتي سفارت ته بعضی افغانان تګ را تګ لري عملا دل ته کارمندانو په هر سفارت کې کسان هغه سفارتونه یا د هغه ملکونو سفارتونه چې هغه عملا د افغانستان سره په دښمنۍ کې واقع ول یا په امریکایي اشغال کې ورسره شریک ول څکه اسلامي دي همسایه ملکونه وو یا هم غیر اسلامي یا لري غربي ملکونه ټول دلته په دې کې شامل دي او امریکا جمع غرب په صورت کل کې هغه څوک چې د اسلامي امارت سره اوس فعلاً فکري او سیاسي مخالفت لري د حکومت د جوړښت په بنیاد یا د قوانینو د اصولو د امارت په بنیاد باندې په ټولو کې مخالفت لري او یا هم غاړي چې نه غاړي هم دغه همسایه ملکونه چې اسلامي امارت په افغانستان کې یو سراسري منظم یو قوي او مرکزی حکومت تنظیم کړي او پاینده کې به دوی یو قسم دی خطر احساس وکړي نه غړي چې په افغانستان پیشرفت وکړي او اسلامي امارت دغه یو حکومت رامنځته کړي او په دغه قسم حملو کې سل په سله د دوی شراکت چي دی دا هیڅ کله بغیر له یعنی امید نه لرو پر مثال دوی دغه حملو کې شرکت ونه کړي خامخا به دوی دغه حملو حلسه کوي کور موادان لیدونکو لنډه د ملرو ورسله د میستا استعمال چا په هیله یو خدر منو لیدونکو تاسو ته راغلاست وایم راتمنش صاحب اسلامی امارات لوري تل پر دې باندې ټینګار سوی دی چې پر نورو هیوادونو به د افغانستان لوري کوم ګواښ نه وي د افغانستان خاوره به د کوم هیواد پر ضد نه کارول کیږي د افغانانو پر امنیت هم تل ټینګار کوي او د اوسنی واکمنانو مسؤلیت د افغانانو لپاره څه دی او د دوی په مقابل کې څه باید وکړي ما به این نظر هستم که باید در افغانستان سیستم به شکل جور شود که همه مردم از حکومت پشتیبانی بکنند و راه‌های پشتیبانی از حکومت همین که قبلا هم گفتیم ایجاد حکومت به اشتراک همه مردم یعنی وسیع البنیاد به خاطر از اینکه عدم ثبات در تمام دولت ها دیده شده و در جمهوریت هم بود و حال هم که ادعا می کنند که حکومت 100% اسلامی و می تواند که از تمام امور به نحو خوبش بیرون شود باید واقعیت ها را بپذیره پذیرفتن واقعیت ها به معنای عزیز که ما می توانیم مشکلات خود را از روی تجاربی که به دست ما آمده او را حل بکنیم و در آینده تدابیر را بسنجیم شما می دانیم که حکومت بدون اقتدار ملی که در او اقتصاد، نظام و سلیقه های ایدئولوژیک به شکل عامش در نظر گرفته نشود تأمین امنیت کار مشکل است ببینیم عدم ثبات و امنیت باعث عدم دلگرمی مردم و همچنان سرمایه گذاری مردم میشه ما در کشور فقیر زندگی میکنیم مردم ما در حال فقر و بیکاری هستند فقر و بیکاری هم یکی از ارکان عمده ناامنی است ما به این متیقین هستیم که حکومت همشمول لازم است ما افراد متخصص در اردو، پلیس و امنیت ملی ضرورت داریم ببینین حالی که جناب حقانی صاحب گفتن که گویا همو افسرهای سابقه یا کارمندهای سابقه که با استخوانات و یا با اردو یا با هر جای کار میکردن و یا سفارتخانه ها که در داخل کابل هستن به این مسائل دست میزنن من فکر میکنم که این میتونه پیامد بسیار خوبی نداشته باشه نباید اینطور گفته شود چرا ما با همی نحوه برخوردها نیمی از مردم را از دست دادیم مغزهای متفکر، متخصصین کوانتون ها، متخصصین وزارتخانه ها اکثرا به همی واسطه، به همی تعدیدات برآمدند بناهن داشتن افراد متخصص یک چیز واقعی و ضروری است ببینین با این گپا فاصله مردم از حکومت زیاد میشه وقتی که فاصله مردم از حکومت زیاد شد
از نگاه قانون جذب و دفع. وقتی که شما مردم را دفع بکنین، جذبشان به طرف دگی از نگاه همون قانون جذب و دفع میشه که ما به مشکلاتی از گناه های ایجاد مخالفت هایی که همین حالا گروپ های متعددی در افغانستان هستن مواجه میشین. روی منظور باید مردم قناعت داده شوند، از نگاه سیاسی، از نگاه اقتصادی، از نگاه فرهنگی ما چی کمبوتی های داریم و این کمبوتی ها اگر رفع نشوه، با اوی که ما دروازه های مکاتب را بسته بکنیم از فرهنگ جلوگیری میشه. اگر ما امنیت را نبیاریم، سرمایه از کشور بیرون میشه، اقتصاد ما ضعیف میشه و اگر نهادهای دفاعی و امنیتی متخصص نداشته باشیم، ما در امنیت کوتاهی پیدا میکنیم. روی منظور این سه مشخصه برای یک دولت بسیار مهم است. رادمانش صاحب، تاسو په تیر حکومت کې دولتی دندې ترسره کړې دي او د امنیت په برخه کې مو هم دنده درلوده، اوسنی وضعیت څنګه څاري او د دې ترڅنګ د ولس او د حکومت ترمنځ اړیکه څنګه وینئ؟ ببینیم، همو دولت با وجود همه کمبوتی هایی که داشت، فساد در اونجی بود، مشکلات بود، رشوت بود، تفرقه بود، تعصب بود، همه چیز بود، مگر مجموعی از جامعه افغانستان در این شریک بودن و اگر هر مسئله که بود مردم با آینده خود کم اعتماد داشتن که ممکن است به از نگاه اقتصادی، سیاسی و فرهنگی برشان پرداخته شود. اما اکنون همین مطالب کمتر مورد توجه است. از نگاه ای که دولت نتوانسته تا اکنون نهادهای دفاعی و امنیتی متخصص و مسلکی را به وجود بیاره، ای رکن اساسی تامین امنیت است که تامین امنیت به وجود نیامده. حکومت اقرار به این نمی کنه که کمک های کشورهایی که از اونجا افراد ناسالم به افغانستان فرستاده میشن، گروه داعش از آسمان نیامده، حتما از یک سرزمین داخل افغانستان شده. ایغوری ها از یک سرزمین داخل افغانستان شده. انصارالله تاجیکستان از یک جای آمده در افغانستان. تحریک اسلامی ازبکستان، حزب تحریر، جیش محمد و همچنان طالبان پاکستان در افغانستان، اینها هستند. باید اقرار شود و با اقرار از این مسائل معلوم میشه که حکومت اعلان میکنه که دوست ما کیست و دشمن ما کیست. همین اکنون با در نظر داشته همه وجیزه ها و با در نظر داشته همه گزینه ها، ما تعریف خوبی از دوست و دشمن برای مردم نداده ایم. طور مثال آقای حقانی میگن که افسران گروه های مثلا از استخباراتی گذشته و اردو و پلیس، اگر اینها به این مطالب شریک باشند، اونها نه تخصص داشتند، اونها نه برای مردم و جامعه خود تعهد داشتند، در حالی که اینطور نبود. همو اردو، پلیس و امنیت ملی از تمامیت ارضی، استقلال و حاکمیت افغانستان دفاع میکردند و همین اکنون هم اگر در ارگانهای عسکری هستند، همو وظیفه را و همو اندیشه را دارن. نباید به اوا توهین شود، نباید اونا مورد تعقیب و تعجیز قرار بگیرن. یعنی این مطالب است که مردم و حکومت را از هم جدا میکنن و منطقه دیگه به نام همو قانون دفع و جذب برای از این مردم راه های پیدا میشه تا ای که به او گروپ ها و یا ای که به مخالفین دولت بپیوندن. حکومت دکتر نجیب چرا سقوط کرد؟ علتش ای بود که مردم با دولت علاقمند نبودن، جلب و جذب جبری بود، باید از طریق کمیساری ها به اردو پذیر جذب میشدن و به مناطق مختلفی افغانستان به جنگ فرستاده میشدن، ولی مردم بالاخره
اکثرا افغانستان را ترک کردند، به پاکستان، ایران و کشورهای دیگر رفتند. وقتی که به پاکستان و ایران رفتند، کسایی که در ایران به گروه‌های اسلامی بود جذب شدند و در پاکستان هم به این اساس بود که تهدیدات زیادتر شده رفت و بالاخره اون دیدیم که حکومت دکتر نجیب تحت بهانه‌های مختلف و تحت تعاملات مختلف شکست خورد و این شکست در افغانستان چندین دفعه تکرار شده و تکرار از این همه با هم مشابهت های و توجیه های از همین گونه داره که ما اکنون به او مواجه هستیم. مننه ډیر زیاته کرم ودان اسحاق زای صاحب دی ورستوی حمله خصن دی وکال پترت کی د دغه حمله اصلي عوامل تاسو په څه کې ویني او چیرته ویني د دې ترڅنګ آیا په افغانستان کې تروریستي ډلې لا ګروپونه فعالیت لري چې دا ډول حمله له افغانستان څخه دینه تر سره کیږي او څه فکر کوي چې کدوام پیدا کړي حکومت زای تاسو چیرته وینئ؟ خوب مسئولیت اساسی میشه توجه حکومت ها و دولت ها هست. ما اگر پیوسته مغرضین داخلی و خارجی را مورد اعتراض قرار بدیم و انتقاد کنیم، این به این مفهوم است که ما نتانستیم امنیت و آزادی و پیشرفت در کشور خود تامین کنیم. اگر قرار باشه دروازه های وطن ما قانون نداشته باشه و بالاخره یک نظم امنیتی و یا سیاسی و یا اقتصادی و علمی نداشته باشه، هر مغرض داخلی و خارجی میتونه که برنامه‌های خود به داخل کشورهای ما پیش یا کشورهای منطقه و یا وطن ما پیش ببره. ما به یک عقیده هستم که گرفتن قدرت آسان است به مراتب از نگاه کردن قدرت. در طول 40 سال بسیار ساختارها به کودتا آمدن، به زور آمدن، حتی به تقلب آمدن، ولی نتیجه نشان داد که اینا نتانستن یک دولت حرفه‌ای ملی ایجاد کنن که بتان حیات و آزادی و برابری و پیشرفت مردم تامین کنه، تضمین کنه. اینا نمیفهمیدن که چگونه دولت ایجاد کنن. اول مشکلشان همی بود و دیگه در تعصبات فکری و ایدئولوژیکی غرق شده بودن. خوب یکی از عوامل شکست همی دولت های گذشته که بیشتر آقای رادمنشان گفت فقط این بود که اینا دنبال قدرت بودن. یک تعداد چپای ایدئولوژی که ما باید بیشتر چپای فاسد هم میگم، اینا یکی دیگه خود کشتن. ترکی مثلا همین کشت، همین قسم ترکی را از بین میخواست کشته شه، ولی ترکی هم میخواست همین از بین ببره. همین قسم توطئه هایی که از طریق خود دفتر سیاسی دکتر نجیب الله در اتحاد نامقدس روسا و پاکستانیا صورت گرفت، کودتا شد از داخل. یعنی 4 سال بعد از برآمدن روسا که دکتر نجیب گفت که آمدن روسا مغایر منافع ملی کشور است و یک تجاوز سریع است. این برنامه ها باعث شد که اصلاحات باعث شد که روسا رها بسازه و بالاخره در تفاهم با این همی ساختارا از اجنتای داخلی خود استفاده کنن، هم ساختارای تنظیم ها رو بسازه و رژیم سقوط کرد. یعنی زندگی نشان داد که کسان داخل صحنه بودن، چی به نام قوم، چی به نام مذهب، چی به نام طبقه، اینا دنبال قدرت بودن، دنبال ثروت بودن، حتی با تفکر ایدئولوژی خودم صادق نبودن. اینایی که ادعای 20 ساختار اسلامی در افغانستان کردن تنظیم ها، اینا دنبال ثروت قدرت بودن. اصلا چیزی را که در افغانستان انجام دادن مغایر دین مقدس اسلام و مغایر اصول انسانی و ملی کشور ما بود. از این خاطر ما به یک دستم که ما اگر میخواییم دولت بسازیم، دولت سازی با عقلانیت ساخته میشه. کسانی که میتونه دولت بسازن که اونا جامعه خود اول بشناسن، دوم جهان را بشناسن، منطقه را بشناسن و دارای یک دانش دولت داری داشته باشند، یعنی با فهم ملی، با فهم بین المللی، و دیگه صداقت داشته باشند برای اینکه به کشور خود آزادی را بیارن، عدالت را بیارن، پیشرفت را بیارن. هم عقل هم صداقت میتونه که ما را منجر به یک دولت ملی بسازه که دوش تعصب نباشه. اگر ما هر نوع تعصب دامن بزنیم، تعصب قومی دامن بزنیم، طرف مقابل ما خود به خود حال میشه، قوم دیگه در تقابل با ما قرار میگیره. اگر ما بخواهیم مسائل مذهبی دامن بزنیم آکزا بنان، من به یقین هستم که اگر
می خواهیم که واقعا ما مملکت خود نجات بدیم، یک قانون اساسی که دوش هر نوع تعصب مردود شد و تمام شهروندان از برابری ملی و انسانی برخوردار باشه و یک دولت پروفشنالی که به این قانون اساسی صادق باشه، راه را به سوی آزادی و عدالت و منافع ملی کشور خود میتونیم باز کنیم. مننه ډیر زیاته لیدونکو دیدمه پر لورز. قدر منو لیدونکو تاسو ته بیا هم ښه راغلاست وایم. حقانی صاحب، د اسلامي امارت مسؤلیت څه دی؟ څه باید وکړي تر دې چې نړیوال ته قناعت وکړي او حداقل دننه په کور افغانانو ته قناعت ورکړي او افغانان دې ته آماده سي چې له اوسني حکومت سره تعامل ولري او مشروعیت ورکړي او اسلامي امارت وکولی سي چې دننه په کور دننه مشروعیت ترلاسه کړي؟ اول رازمه استاس پختن د بیا ورسته راشم د رادمنش سه فکر کوم زما په خبرو باندې سم نه ده پوه شوی. زما هدف دا نه و خدای نه خواسته چې ټول هغه دولتي مامورین یا افراد چې د جمهوریت په وخت کې په هر اداره کې کار کوي هغه به دغه افرادی چې هدف می دل ته هغه ایجنټان هغه استخباراتي افراد او کسان چې د جمهوریت په وخت کې هم د امریکا ملي منافع او ته یا د خارجانو ملي منافع او ته کار کول او د هغې د ملي منافع په خاطر باندې هر کار کول د افغانانو د کورونو ورانول او یا په حکومت کې هر ګډوډي او بنظمي دوی رامنځته کوله او اوس هم د کولو هڅې او کوشش کوي. زما هدف هغه ایجنټان ول. راځم ستاسو پوښتنې ته چې د اسلامي امارت مسؤلیت څه دی. اسلامي امارت مسؤلیت دا دی چې لکه څنګه چې نړۍ ته او افغانانو ته دا ثابته کړې وه چې دوی د امنیت په لحاظ باندې په نړۍ کې بې مثاله یو تقریبا نوم درلوده، هماغه رقم کار وکړي او خپل مسؤلیت دا وبولي تر څو هم د افغانانو هم د نړیوالو لکه څنګه چې دوی ورته تضمین ورکړی دی په هغه قسم امنیت تأمین کړي. او بالخصوص دلته دا ده چې نړۍ ته باید دوی قناعت په دې باندې ورکړي چې هیڅکله باید نړۍ هم د دې کوشش ونه کړي چې افغانستان یو ځل بیا د استخباراتي جګړو میدان وګرځي او هر ملک په افغانستان کې خپل د خپلو ملي منافعو د ترلاسه کولو لپاره هر قسم اهداف ته لاس واچوي او هر قسم کرونا یعنی سره مخ کې ویوسي. دا چې اسلامي امارت تر اوسه پورې څومره په دې کې توانېدلی دی چې پر مثال امنیت تأمین کړي او په دغه قسم حملو کې هغه کوم چې پر مثال تحقیقاتي ډلې دي یا استخباراتي ډلې دي او د کشف ډلې دي هغوی څومره هده پورې توانېدلې دي چې په آینده کې د دغسې بریدونو حملو مخه ونیسي او د افغانانو د امنیت خوندي کولو لپاره هڅې وکړي. بیا هم اسلامي امارت په دې باندې مکلف دی او مسؤول دی چې د هر فرد د هر افغان د امنیت ساتلو دنده د دوی په غاړه ده. دوی مسؤول دي هم د نړۍ په وړاندې او هم د افغانانو په وړاندې او د خپل ملت په وړاندې. خو دلته یو څه مهمه ده، هغه دا ده چې اسلامي امارت ته په اوسنیو شرایطو کې چون شرایط دغسې راغلي دي چې امریکا او ورسره نور هغه نړۍ چې هغه شل کاله دلته د اشغال افغانستان خاوره اشغال کړې وه او د افغانستان خاوره او یعنی ځمکه او فضای په لاس کې درلودل، اوس هم بیا هڅه کوي چې د همغو تقریبا اهدافو د ترلاسه کولو لپاره هر قسم فشارونه وارد کړي. یعنې دغه حملې چې کومې کېږي د فشار واردولو یوه لویه آله ده د دوی چې دوی په تیر یو کال کې په اسلامي امارت باندې تقریبا یو قسم په سیاسي ډول باندې فشارونه واردول او وروسته له دې نه شاید د دغه حملو په کولو سره دوی شاید وغړي چې په نظامي لحاظ باندې هم په اسلامي امارت باندې فشارونه وارد کړي تر څو همسایه ملکونه او یا هغه ملکونه چې هغه له اسلامي امارت سره عام ملن په راشه درشه یا په راکړه ورکړه تعاملاتو کې شریک شوي دي او دلته د په اقتصادي او یا نورو همدغسې پروژو کې سهم دي او یا هم د اسلامي امارت سره تقریبا دوی هغه خپل سیاسي اړیکې د یو دولت په حیث باندې مخکې وړي، هغه هم یو قسم تر نقض تر سوال لاندې راولي او هغه هم یو قسم ورباندې بې اعتماده کړي. خو بیا هم اسلامي امارت تر اوسه پورې په دید باندې توانېدلی دی چې هغه ملکونو ته لکه همسایه کوم ملکونو ته پر مثال تاجکستان ازبکستان دی زموږ دغه نږدې همسایه ملکونو دو ټول د قناعت ورکړی دی. پاتې شول هغه غربي ملکونه چې هغې په تیر شل کاله کې هم د اسلامي امارت داعیه باطله بلله، اوس هم د اسلامي امارت حکومت او یا هر څه تقریبا یو قسم تر انتقاد لاندې نیولی دي. نو د هغې لپاره هم باید دغسې یوه طرحه جوړه شي تر څو نړۍ هم دې ته وداره شي او دې ته غاړه کېږدي چې د اسلامي د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه ونه کړي او بیا هم ونه غړي چې پر مثال یا دغه پروژې چې دوی پیلوي چې په دغه قسم حملو باندې افغانان بیا وزوروي او بیا یې وکړوي له دغه پروژو نه تیر شي او د اسلامي امارت سره هغه تعامل او تفاهم ته ورسیږي کوم چې هم د نړۍ او هم د افغانستان او د همسایه ملکونو په خیر باندې وي. کور مودان رادمنش صاحب،
د دغه سو بریدونو لا هم د حملو د چاودنو مخنیوي لپاره حل لارې څه دي؟ کومې لارې باید دوی پر لاره واچوي تر دې چې وکولی سي دغه حملو مخنیوی وشي؟ اول باید که حکومت همون نهادهای دفاعی و امنیتی را با وظایف مسلکیشان و با وظایفی که مربوطشان است بگمارند. همو کمربندهایی که در اطراف شهر و یا اطراف دیگه شهرها هست باید اونها به شکل مسلکی بتوانند تلاشی بکنند و کسایی که دارای همینطور مواد هستند که برای مردم و جامعه مشکلات را ایجاد میکنند، باعث انفجارات میشن، کشف شود. باید در اطراف هر شهر که کمربند های یا ایجاد میشه یا ای که چک پوینت های که است به شکل مسلکی فعالیت های خود انجام بدن. مثلا در اونجا کشف استخبارات باید باشه، در اونجا باید افراد امنیتی باشه، در اونجا کسایی باشه که بتانه قطره در صورت بروز حوادث افراز بکنه و بتوانه که در امر ایجاد شرایط سالم در منطقه که اینها وظیفه اجرا میکنند و جای تردد وسایط و افراد هست، اینها به شکل خوبش وظایف خود انجام بدن. و در این زمان باید برای شما این ما بگویم که فقر باید ریشه‌کن شود، شرایط کار باید برای مردم آماده شود. ما هر نوع سیاست و فرهنگ و از نگاه امنیتی امکانات را به کار بیاندازیم، در صورتی که مردم را از وضعیت بد اقتصادی نجات ندهیم، هیچ امکان نداره که ما بتوانیم در جامعه امنیت را به وجود بیاریم. امنیت از خانواده شروع میشه. امنیت از خانواده شروع میشه، در محل میآید، در منطقه میآید، در شهر میآید و در مملکت میآید. بنابراین امی موارد در اگر اینها در نظر بگیرند، ما یقین دارم که میتوانند در تامین امنیت شهر و منطقه چی کنند؟ سهم بگیرند و کامیاب شوند. و یک مطلب دیگه بسیار مهم است که باید با هر انتقادی که میشه گوش فرا بدن، با هر مخالفی که گپره به خاطر بهتر ساختن وضعیت آینده افغانستان میگوین، باید با او مذاکره شود. امروز در افغانستان در اکثر مناطق مردم پیشنهادات بسیار سازنده ای داره و یا مخالفین است یا هر کسی که است، با یا اگر جور بیاین، با یا اگر مذاکره بکنن، گروپ های تروریستی را به شکل بسیار خوب میتوانند از افغانستان اونها را یا بیرون بکنن و یا به چنگال قانون بسپرن. به غیر از این راه دیگه من هیچ راهی را در افغانستان به خاطر تامین امنیت سراغ ندارم. مننه ډیر زیات کور مودان اسحق زای صاحب. امنیتی چارواکي باید کومه کړنلاره ونیسي چې د دغه ډول چاودنو مخنیوي وکړي او په راتلونکي کې داسې چاودنې رامنځته نشي؟ اتحاد و همبستګي دولت و مردم بسیار اصل اساسي است. مردم به شعارهای رهبرا و دولت گوش نمیده تا شعارات زندگیشان اجرا نشه. یعنی اگر ما بخوایم مردم با خود داشته باشیم و دولتی که بخوایم مردم با خود داشته باشه، او باید در دسترخان مردم تغییرات بیاره. یعنی مردم ببینه که دسترخانش نسبت به یک روز دیگه نان بیشتر است، یعنی رنگین تر است و بعد از او امنیتش بیشتر است و بعد از او پیشرفت و رفاه خودش و اولادش تامین است. یعنی دو چیز بسیار اساسی در گذشته های افغانستان و انعطاط و وحشت کشان و بسیار خطرناک است برای یک جامعه: فقر و فساد. شما ببینید دولت گذشته تریلیون دلار کمک کرد جهان برش، ولی نتیجهش 20 گروه تروریستی و نتیجهش بالاخره یک وحشت بود. حالا ما به یقین دستون که اگر ما بر فقر غلبه کنیم و ما
بر فساد غلبه کنیم و یک دولت حرفه‌ای بسازیم که شخصیت های واقعا صادق و عاقل دو برنامه شامل هستند و هر کس مطابق استعداد خود در اون جای لازم نصب شوه، ما میتونیم هم امنیت بریم، هم آزادی رو بریم، هم عدالت. کور مودن سلامت و سی قدر منو لیدون کو زموږ نننه خبرونه هم ممدل ته پات رسیدي. لا راغلی او قدر منو میلمنو هری و خاغل خاغلی ناصر حقانی دی سیاسي چارو شون کی څخه مننه کوم چې استودیو ته راغلی او موږ سره په باس کې ګډون وکړو. لا خاغلی محمد رادمنش دی پوزي چارو شون کی څخه هم مننه کوم چې دی سکایپ په کار کرا سره او لا خاغلی عیسی ساقزی دی افغانستان دی ملي کانګرس مشر څخه هم یو نړی مننه چې دینن په باس کې مو سره نورلوت تر دې چې بیا هم زستا سو په درانه چوپړ کې حاضرې کما په لوی څښتن تعالی مو سپارما وخت مو په خیر الله مومل.